نو د مرګ یو صورت چې دی د مرګ په صورتونو کې یو صورت هغه خوب دی چې کله انسان ودشي نو د روح پرواز کوي بدن نه جدا شي راپاسېدو په وخت کې بیا روح چې دی بدن ته داخل شي ځکه موږ دا دعا وایو اللهم باسمک اموت واحیا دا د کېدو دعا وایو چې راپاسو الحمدلله الذي احیانا بعدما اماتنا والیه النشور ټول تعریفونه هغه ذات دپاره چې ما له مرګ نه بعد دوباره ژوند راکړو سورة المائدة آیت نمبر 6 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا صدق الله العظيم بدي آية كريمة کی اللہ جل شانہ مومنانو تا اہل ایمان تا د طهارت د اودس د وضو چې کوم فرایض دي دا غي ذکر فرمایل چې د ایمان خاوندانو چې کله تاسو د مانزه د پاره اراده وکړئ د مانزه د پاره راپورته شئ نو خپل مخونه وینځئ او دغه سی خپل دوه لاسونه سره د سنگلو او د خپل سر مسحه کوي او خپې سره د گیټو وینځي دا سلور د اودس فرایضو چې کوم ته وضو ویل شي او دی فرایضو کې چې کله کمزوري کوتاهي راشي نو اودس نه ادا کیږي او چې کله اودس ادا نشي نو بیا مونږ نه کیږي دی وجنا دا فرایض الله تبارک وتعالى ابتداء ذکر فرمایي او دا بنیاد دی د هر عبادت د پاره او دغه وضو چې کله صحیح طریقې سره یو مؤمن وکي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره چا چې اودس کو په خشان طریقې سره نو داغه د بدن نه ګناهونه دوړيږي تر دې پوري چې د نوکونو لاندې نه هم ګناهونه ودوړيږي او دغه سي حدیث پاک کې راځي چې صلاح المؤمن الوضوء دا اودس دا د مؤمن د پاره اصلحه ده ترسو پورې چې یو مؤمن با وضو وي نو د شیطان د وسوسونه د شیطان د شرنا او د شیطان د سازشونو نه محفوظ وي مامون وي او دغه سي حدیث پاک کې راځي چې کله یو مسلمان با وضو ودشي او د کېدو په وخت کې دی با وضو وي که په دغه شپه کې دته مرګ راشي نو الله جل شانه دته د شهادت درجه د شهادت مرتبه ورکړي دغه سي د قران او د سنت د تعلیماتونه دا هم دا چې کله یو مسلمان اکثر اوقات با وضو پاتې کیږي نو الله رب العالمین د دې وضو د برکته با وضو پاتې کېدو د برکته د مؤمن رزق هغه فراخه کی نو ډېر لوی فضایل دي د اودس او د با وضو پاتې کېدو نو ځکه ابتداء د اودس فرایض بیان شو اوس په دې ځکه الله جل شانه د غسل حکم فرمایي وان کنتم جنبا فطهروا او که تاسو په حالت د جنابت کې نو خزان پاک کی اول د اودس حکم شو اوس د غسل کېږي داغي وجه دا چې اودس دا کثیر الوقود ډیر زیات ضرورت پیخیږي د هر منځ د پاره د هر تلاوت د پاره د هر طواف د پاره او ډیر اعمال داسې دي چې هغه د پاره وضو شرط دي 15 وخت منځونو د پاره وضو او د شرط دي نو دا اودس کثیر الوقود ډیر زیات ضرورت دي نو هغه ابتداء ذکر غسل چونکه په عاقل بالغ باندې په مخصوص اوقاتو کې کمتر فرض کیږي
یا چې د یو انسان چې کله قربت وکړي نو په هغې باندې خپل کور والا سره هغه باندې فرض کېږي نو هغه نادر الوقوع د کم تر وي په نسبت د اودس نو لہذا الله تبارک وتعالی د اودس ذکر مخکې فرمایل. اوس په دې ځای کې د غسل د فرضیت حکم فرمایي و ان کنتم جنبا او کچره تاسو په حالت د جنابت کې نو فطهروا ځان ښه پاک کړئ. په دې فطهروا کې دا معنا پروت دی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک عملنا بیا ثابت دی چې دوړو جهان سردار مبارک غسل په کومه طریقې سره کړی دی او د رسول کریم صلی الله علیه وسلم هغه کورنۍ زندگی ازواج مطهرات بالخصوص ام المؤمنین سیدہ طیبہ طاهرہ عائشہ صدیقہ رضی الله عنها هغه محفوظ کړی دی او د دوه جهان سردار د دنیا نه تشریف وړلو نه بعد 40 کال پورې د دې امت رهنمایي فرمایلی دی. نو فطهروا کی د دې خبرې حکم دی چې تاسو ځان ښه پاک کړئ. نو چې کله د قرآن کریم یو آیت راشي د هغې تفسیر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عملی زندگی وي. قرآن کریم الفاظ دی د دوانو جهانو سردار مبارک ژوند هغه د هغې عملی تفسیر دی او د رسول کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د غسل طریقه هغه دا ذکر دی چې اول یو خو فرایض د غسل دی او یو سنت طریقه ده. نو یو سړی بعض اوقات داسې حالات او واقعات پیښ شي چې صرف په فرایضو باندې اکتفا وکړي نو غسل ادا شي او بهتر بیا دا وي چې یو مسلمان دپاره هغه د سنت مطابق غسل هغه ادا کړي. نو د فرایض د غسل هغه درې دي خوله کې اوبه اچول پوزه کې اوبه اچول او ټول بدن داسې وینځل چې یو وخت برابر ځای په بدن کې اوچ پاتې نشي. خوله کې اوبه اچول شي غرغره او پوزه د پوزې نرمۍ پورې اوبه رسول چې څومره اسانۍ سره سړی غرغره کولی شي او څومره اسانۍ سره د پوزې د نرمۍ پورې اوبه رسولی شي. دا دو فرایض دی او دریم نمبر باندې د ټول بدن داسې وینځل چې وخت برابر ځای هم په بدن کې اوچ پاتې نشي. دا درې د غسل فرایض دي او دا فرایض مونږ دې دپاره ذکر کوو چې بعض اوقات یو سړی اتفاقی طور باندې چرته اوبه نه او دومره مقدار کې اوبه وي چې هغه صرف په دې فرایضو باندې اکتفا کولی شي صرف د بدن پوره بدن صرف لمدولی شي چې کوم مسنون طریقه دی هغې باندې عمل نشي کولی نو د غسل ادا شي. یا یو سړی چې ته په لاره رواني او په ده باندې غسل فرضي نو په ده باندې دومره باران وشي یا یو اوبو تالاب ته وغورځېږي ټول بدن لوند شي خوله کې اوبه واچوي پوزه کې اوبه واچوي د غسل ادا شو. دا فرایض دا درې فرایض دي. البته دا سنت په غسل کې هغه دا دی چې یو سړی باندې چې کله غسل فرض شي هغه بالغ وي د احتلام د وجه نه چې ودی یو عاقل بالغ نوجوان سهار چې راپاسي دغه کپړې باندې باندې احتلام شوی وي کپړې لمدې وي نو په ده باندې غسل فرض شي نو دی چې کله لامبي نو د هغې دپاره یا داسې یو سړی قربت نه بعد یا د جنابت نه بعد غسل کوي نو مسنون طریقه دا ده چې سړی اول استنجا وکړي او د هغې نه بعد بیا د سنت مطابق اودس وکړي څرنګه چې موږ او تاسو د مانځه دپاره اودس کوو او مکمل اودس نه بعد بیا سر وینځي او بیا ښي طرف ته اوبه راواچوي بیا ګس طرف ته اوبه راواچوي بیا ټول بدن وینځي. نو دا د غسل هغه سنت طریقه ده او چې په کوم ځای کې داسې ځای وي چې هلته اوبه ودرېږي یا اوبه ایسارېږي یا د اوبو ساس کې راتلو خطره وي نو په داسې ځای کې بهتر دا وي چې خپل اخپې دا پرېږدي او دا اخپې چې د په آخره کې دوباره وینځي ځکه چې د ټول بدن هغه ساس کې دا په خپو باندې راتویږي ساس کې راځي دارې راځي نو آخره کې چې د اخپې دا وینځلی شي. نو چونکې پخوا
کچه ځایونه او کچه فرشونه اوبه به ولاړې وي نو هلته د خپې وینځلو او خپو وینځلو ګنجایش به نه و نو خپې به آخره کې وینځلې شو. نو موجوده حالاتو کې بیا هم دا احتمال شته چې د غسل په دوران کې د داري وغیره چې د خپو ته ځي او په خپو باندې پاتې کېږي. که سړی اول کې اودس کړي چرندام کړي وضو کړي وي بیا هم بهتره دی چې په آخره کې بیا یو ځل په خپو باندې اوبه واچولی شي. او بعض خلک غسل وکړي د غسل نه بعد چې بیا لګیا وي دوباره چرندام کوي. داسې کول پکار نه دی، ضروري نه ده، ځکه چې یو سړی غسل وکړي نو د وضو په خپله باندې کېږي، اودس په خپله باندې کېږي، دوباره اودس ته ضرورت نشته دی. ځکه چې په غسل کې چې کوم فرایض دي نو هغه په اودس کې چې کوم فرایض دي هغه په غسل کې په خپله باندې ادا کېږي. نو بیا که یو سړی ابتدا کې چرندام نه کړي نو په آخره کې بیا کولو ضرورت نشته دی، ځکه د اودس هغه ټول فرایض ادا شوي دي. او دویم چې کله حالت د جنابت کې شي یو سړی احتلام ورته وشي د شپې ور باندې په خوب کې غسل فرض شي یا خپل کور والا سره قربت وکړي جما وکړي، دوه صورتونو کې چې کله هم یو سړی حالت د جنابت کې وي نو پکار دی چې فوراً دی د غسل اهتمام وکړي او غسل وکړي او هغې نه بعد دی بیا آرام وکړي. البته جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک نه دا هم ثابته ده بعض اوقات د الله محبوب پیغمبر د رخصت د پاره او دا مسله خودلو د پاره چې دا هم جایز ده نو عذر د وجه نه بغیر د غسل نه هم آرام کړی دی او بیا سحر کې د غسل اهتمام کړی دی د تهجد په وخت کې، هغه ځان ته مسله ده. خو اکثر حکم دا دی چې کله هم سړی د جنابت په حالت کې وي نو پکار دی چې فوراً د غسل اهتمام وکړي. ځکه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه سوال کیږي چې یا رسول الله، صحابي عرض کوي چې یا رسول الله زه په ورځ د قیامت د الله رب العالمین سره په داسې حالت کې ملاقات کول غواړم چې زه بالکل د ګناهونو نه پاک یم. دوه جهان سردار مبارک وته فرمایي چې ته د جنابت نه فوراً بعد غسل کوه، قیامت پر ورځ الله جل شانه سره د ګناهونو نه پاک ملاوي. او دویم زموږ د مرګ او د ژوند هیڅ پته نه لګي، دا خوب چې وي دا النوم اخت الموت، دا خوب دا د مرګ خور وي. نو د مرګ یو صورت چې دی د مرګ په صورتونو کې یو صورت هغه خوب دی چې کله انسان وده شي نو د روح پرواز کوي، بدن نه جدا شي، راپاسېدو په وخت کې بیا روح چې دی بدن ته داخل شي. ځکه موږ دا دعا وایو اللهم بسمک اموت و احیا، دا د کېدو دعا وایو چې راپاسو الحمدلله الذي احیانا بعدما اماتنا و الیه النشور. ټول تعریفونه هغه ذات دپاره چې مال مرګ نه بعد دوباره ژوند راکړو. نو دا خوب هم یو قسم مرګ وي. نو لہذا چې سړی وده کېږي نو د جنابت په حالت کې ناپاک وده کېدل دا نه پکار، بلکې د غسل نه بعد سړی ښه پاک وده شي. که انسان بیا مړ شي نو د جنابت په حالت کې ناپاکه سړی دنیا نه لاړ نه شي. نو لہذا الله تبارک وتعالی فرمایي چې وان کنتم جنبا فطهروا، چې کله تاسو په حالت د جنابت کې نو ښه ځان پاک ساتئ. نو دا د غسل آداب او د غسل فرایض او د غسل مسنون طریقه ده. سبانی چې کوم آیت مبارکه دا حصہ ده پاغي کې د تیمم فرایض او د تیمم احکام هغه ذکر کیږي چې دا د دې پابندۍ سره موږ دا وورو او خپل عمل پیو کو او نور ته رسولو کوشش کوو. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك.